افلا تبصرهم اتات نور يبركنا ودرم دليل وفي السماء رزقهم دامن توي جبره لچان رزق تمامه کې از نجر مقلدیان از رزق تمامه کې شاگردان از رزق تمامه دې مار راکې دانا رزق په اسمان کې خانه وفي السماء رزقهم په اسمان کې رزق ساتو دې زمکه کې نه دی چاچه پدمکا که رزق منه لده نا غزل شوه ده اقا یو تا بل دخپو کی کینی اچاچه اسمان کی رزق گنه ده اقا اوچت پیداشن داغسر اوچت داغسر سر مکا تکی چاہتا هر دی عیسیٰ علیہ السلام یو در تقریر کو اقا تقریر کو او دعوی چه اے خلقا اجعلو رزق کن فی السماء ایوہ الناس اجعلو رزقکم فی السماء او خلقو پر رزق باسمان کیو گنن دکا فا ان قلب الرجل عند کنزی دا سڑی زرد چکم دے دا سڑی اڑا چی دے اگر دا خدانی تزی اروا لیکن سڑی جیب کی پیزی پر اروا جیب تے خیلی تو قرآن جیب انوی نو چی کل تخ پر رزق باسمان کیو گنن نو زمکی تا بیا خیال نکے بیا بجے اسمان اللہ تر بیت تعلو کی اللہ نہ بیت تمی نو ذلیلہ کی گی بنا وفی سما رزق قم اپا اسمان کی خوراک ساتھ دے خوراک پس مکہ کی دے از مکہ کوئی سبب دے برن تقسیم رزق کی گی مولا سیب برن تقسیم کی گی نو کہ اللہ اللہ برن نہیں مقرر کرے کہ تر دیر دان ذلیلہ کی تعلی اللہ اندر او کنا اللہ اللہ مقرر کرے اور چاہتا چاہتا وہاں طالب اللہ دور دل در کی چی بینتہا بھئی وما او هغه دی توادون تا تر لوست کول کېږي بره که خلاف دې وکړو نو هغه سزا هم بیا بره نه د هغې حکم کېږي و رب سماء نو شاید دی رب د اسمانو ځمکې نهو له حق یقینا د رزق اسماني دار اختیار دی یا د عذاب اسماني دار اختیار دی مثل مان دنګم تنطقون په شان دا چې تاسو خبرې څنګه چې دا خبرې خپلې کړې په دې یقین دا زما د خولې نه وځي دغه کرنګ داونه چې رزق اسمان کې مولی سه تاسو مولیس تاسو نور تا نو امه تاسو امه چې رزق اسمان کې وګړنګ زل لیکي بنا کړي رزق دې ما سره وګړ کنه ما ته بدلې ک باچا عمران خان سره وګړ عمران خان ته بدل لیکي ک خان سے تر ځان رزق دې غسا وګړ د کارخانه مالک سره دې د وګړ انو غته بدل لیکي دی وجنا ال رزق بار وګنا نو بیا بدل دې ذلت ته بچ ان شاء الله رزق باغ ملایو کوم چې تا ته مقرر دے ذکر پا معشوم چیز مور پا خیڑا کے سلور میا شوشی نا اللہ وقت بھی روح ہوا چاہی بیا فرختی تو اس سلور شیعان اور لکا یو دا عمر لکا اگر عمر نا کمی گی نزیاد دا ورد مخاری شرک پا دیست خان اگر عمر نا کمی گی نزیادی گی اکا وقت لبزی اگر اللہ پوئی دے چی دل سور عمر پا کار دل سور پا کار دل دل بعد خلق اللہ نیر عمر ورکی بار دل لگ وقت یا پا اللہ پوئی گی من پی لکی گی بیم والا اولی کی رزق چالا دیر چالا گا اگم پا اللہ پوئی چی دل رزق دیر پا کار رو کلگ گا بعد خلق اگل ہی دیر رزق ور کنا خرابی گی اگل نور کر دیر رزق مسلمان آنو کے بعد خلق اگل اگل رزق کم ور کی نا بیا خرابی گی نو اللہ اگل دیر رزق ور کی اللہ پوئی گی پا دیوانے نو بیم شا والا اولی کی مور پا خیٹا کس تا رزق لکل شوئے رہے نو والی بل زدان زلے کے دعا ادرے مالولی کی نیک عمل یا بات چھ دے با نیک عمل کئی کہ بات بکے اللہ تو معلوم دے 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 لہ دمور پہ خیٹا گیا اللہ تو معلوم دا ابو جہل با کم عمل کئی ادا او بکر زیدیک با کم عمل کئی اگو لی او سالور مالولی کی جنت یا دو دست دے با جنتی وی جنت تا بردی پخ پلا ملک دو دختا اگا مخ کن علی کلی شوی دی دل تا مرچی رزق دے پاسمان کرے خانا نظمکی والو تو ولی زن زن لکی ولی بل تا داس دید بل تا داس ولی نو لی چه مال راکا وارا ما چانا فورا بکا نو شاید دی ربستا رب دا اسمان ازمو کو انہو چکنان دا رزق اسمانی او دا عذاب اسمانی لحقن خام خار اختیار میس لما نگم تنتقن پشان دا اگر تاتو خبری کوئی او دا دید انا واقعات بیانی گی دا انبیاء و لفتا تخویب بار تسل ہے تخویب دا پار دا منکرینو او تسلی پار دا مبلی جن سوک دا اللہ کتاب بیانی گل تسلیم